زما د کام زلمی تیری کی پلار ٹٹ سرونا، زما د کام زلمی تیری کی پلار ٹٹ سرونا، زما وطن کے خو ظالم غلامی ہوتا، خغ چتل بے سر ٹٹ و د منظر مہتا، خغ چتل بے سر ٹٹ و د منظر مہتا، خغ رکیب کے حسڈی ربدماشی ہوتا۔ السلام علیکم گران و مینوال استاس و دبیر اور جعفر شاہ درویشیم، پروگرام د خکل مازیگر، کل مازیگر پروگرام کی رات سرانند نوہار ضلع یو ڈیر نامور شاعر استاد شاعر امام منظر صاحب موجود دے، ندی سر بحبر تیرے ہوم کو او شعرو نہ بدنا ہوم اورو راز چنیخ پنیک و سر ملو شو۔ استاد جی پخل مازیگر پروگرام کے در تاستڑی مشی او ہر کلی وائم۔ السلام علیکم ڈیرا مننا جعفر شاہ درویش صاحب، ستا پروگرام خکل مازیگر نن زمنگ ترسنگ دے او ڈیر خوشحالی ماں ڈر د خوشحالی خبر ادا چنن تس دا پروگرام زما خوا ترا وڑے دے او دم زم د پر ڈر دا فخر خبر ادا دا فخر مقام دے چمون نن پ دس زے کی ناس تیو چمون سر دا شاتا دا اخری آرامگا دیو دس ستر نو موڑی او دس یو نڈر او بے باکا شاعر جناب خدای بخلے اجمل خٹک سے دیغه پ مزار کے ناس تیو دیغه پ خو کے ناس تیو نو دا یو هم د ویاړ خبره د مونږ د پاره چې مونږ نن دلته نه دا خبرې کوو په خولي مازیګر کې ډېره مننه۔ استاد جی دا راته وایي چې آیا تاسو تعلیم څومره دی او په سویم جمعات کې وایي چې تاسو د شاعرې باقاعده آغاز وکړو؟ زما تعلیم خو ګریجویشن دی او زه په 1990 کې تقریبا ما 1989 کې ما شاعری شروع کړی ده او تقریبا دغه وخت کې 11 سال 12 سال داسې داسې دغه تنه ما شاعری شروع کړی ها۔ استاد جی تاسو خو ډیر زیات شاعران چې دي کنه نو هغه تاسو شاګردان دي، ډیر شاګردان مشته دي، نو دا راته وایي چې تاسو استاد څوک دی؟ جعفر شاہ درویش صاحب استاد خو زما مخکم نما ویلی دی چې استاد زما نشته او د چا استاد چې خدای پاک وی الله پاک وی نو هغه ته د استاد ضرورت نوی۔ زما زه د الله ډیر شکر گزار یم چې دا اتیا دا تحفه دا نعمت ماته الله پاک د معجزې په شکل کې راکړی دی، بلکې د الهام په شکل په مارا وریږي، نو دا زه خبره کوم چې زما استاد نه ما چانه نه زده کړي، زده کړه ما چانه نه ده کړي۔ استاد جی ستاسو ډیر مینوال، ستاسو شاعری خوښی، نو آیا په راتلونکي وخت کې ستاسو د کتاب په حق له زه خیال شته؟ کتاب چاپ کېدو په حق له مسه خیالات دي؟ کتاب چې کلا په دې اولس کې په دې حکمرانانو کې پدی متعلقہ کسانو کی د برداشت مادہ پیدا شوا، تور تا تور او سپین تا سپین ویل دا رواشل، او چکل هم پختو کی د پختو خبرې کفر نشو گنا نشوا، نو زما کتاب بم راشی او کچرے داسې حالات وی نو اللہ دی راو دی گرانا دا مشکل دا۔ استاد جی موجودہ دور کے خو ډیر کم عمر شاعران روتی دی، نو آیا د نوی نسل د شاعرانو نتا سو سمر حد ته مطمئن یې؟ زب دا خبر او کما چې بالکل دا تاسو خبره ټیک ده، په نوی کل کې په نوی نسل کې ډیر خخ لیکوالان دی او ما سره رابطه ساتي زیګورما د وجہ هم ما یو پروگرام کې مخکې بیان کړی و چې دا څه وجہ کې دی شي چې په دې نوی نسل کې په دې نوی کول کې دا ټیلنٹ ډېر زیات سیوا شو چې هغه د دې خاورې د دې وطن او د دې اولس ذکر ډېر په خان دا سره کوي، نو د دې وجہ ما بیان کړی و چې په نن تقریبا 19 کاله مخکې امریکا دې خطې ته راننوتی و، دلته حالات داسې جوړ کړی دي چې په هغه کې درد دی، چغې دي، اسویلی دي، وینې دي، بمونه دي، دماکی دي، نو چې کوم اولس په دغه وخت کې سترګې چې کوم ظلمو په دغه وخت کې سترګې غړولې دي، نو هغه نن د 1900 کالو شلو کالو ظلمي دي، نو هغه لیک ته چې زه ګورم نو ماشاءالله په هغو کې ډېر زیات چغه دا درد دی پکې، پیغام دی پکې، انقلاب دی پکې، ترقی پسندی دی پکې، نو زه د نوي نسل دی لیکوالانو ته په ښه نظر ګورم، ښه دي، الله دې ښه ساتي، ښه لیکي، خو دا یو خبره به سره زه کوم چې زه دا بیا هم وایم
چې په کوم لیک کې په کوم تحریر کې په کوم غزل نظم کې چې پاغي کې پیغام نوي پاغي کې درد نوي نو هسي وخت نه خرابوي دا خلک. یعنی پښتو دومره سپکه ژبه نه ده چې پاغي کې ته تاچ ذهن ته او تاچ سوچ ته سره راځي ترې پاکي هغه کوي. نو د په نسبت د هغه تیر وخت زه دې وخت ته دا وخت سرخیزه دی د ادب په لحاظ سره، د ادب ځمکه ډېره زرخیزه ده او د هر ځای نه ډېر ښه لیکوالان روزي چې تعلیم سره سره یې ادب سره هم مینه ده. نو دا وخت چې کوم دی دا په پښتو باندې یو ډېر ښه وخت دی. لکه دې کې عبادالله عباد صاحب دی مونږ ته مخامخ بریال وفا صاحب ولاړ دی، زما ډېر ښه ښه ښکلی شاګرد دی، ښه لیک کوي درد او پیغام دی. باقي داسې غفور شاهین صاحب دی، سراج الدین نایاب صاحب دی، باچا خان درویش صاحب دی، ډېر داسې لیکوالان شته چې هغه مانایری کېدای شي ما ذهن ته نه راځي خفه کېږي دی نه د اوچا درد صاحب دی. نو زه هغو ته دا شاباشي ورکوم چې هغه چې کوم لیک کوي په هغو کې څه وي، څه پیغام پکې وي. استاد جی زمون هدا ډېر وخت نه دا خواهش چې آیا تاسو نه ښکلي ښکلي شعرونه ریکارډ کو او مونږ ته ډېرو ملګرو فرمایش کړو چې لاړ شي او امام منظر صاحب سره مرکه وکړي، نو څه به را سره شریک کول غواړي؟ چې څه تاسو غواړئ بر سره شریک کړم چې سره سره دینو بس هغه به ځکه د بعضې خلکو ته په یادو باندې خپل غزل او کلامونه یادي، ځکه چې هغې سره بس دغه یو څو کلامونه وي نه ورته یادي نه شي. دا یو کلام دی: د اوبو ډنډ کې ګنګ خړ نشما مړ نشما، د اوبو ډنډ کې ګنګ خړ نشما مړ نشما، ماخام دې بیا په غم ککړ نشما مړ نشما. جانان ته ټیټ سر ادریدل پښتو د شرم نه دی، جانان ته ټیټ سر ادریدل پښتو د شرم نه دی، ملامت خیم یار ته وړ نشما مړ نشما. مورې ما پریدا چې سنگر ته د وطن وزم، مورې ما پریدا چې سنگر ته د وطن وزم، په کور مې مساته ګیدړ نشما مړ نشما. ما د خیبر په خاورو خړ کې چې ژوندی پاتې شم، ما د خیبر په خاورو خړ کې چې ژوندی پاتې شم، زه د کوسی په خاورو خړ نشما مړ نشما. سړک مې مساته د زړه نه مې بهر هم ساته، سړک مې مساته د زړه نه مې بهر هم ساته، زړه کې د زوړ نشم کندړ نشما مړ نشما. بابا دا توره مې خخر سکه زه سکول ته ځم، بابا دا توره مې خخر سکه زه سکول ته ځم، پاتې کوتک نشم لوړ نشما مړ نشما. روټۍ دی نه وي خو بنګړي راکه چې یو سم ورته، روټۍ دی نه وي خو بنګړي راکه چې یو سم ورته، د لوګې نه مرم خو چې پړ نشما مړ نشما. بابا دا توره مې خخر سکه زه سکول ته ځم، پاتې کوتک نشم لوړ نشما مړ نشما. روټۍ دی نه وي خو بنګړي راکه چې یو سم ورته، د لوګې نه مرم خو چې پړ نشما مړ نشما. ما ته په زیړ مازیګر خپل سترګې مه یادوه، ډېر د هیبت نه ورته زیړ نشما مړ نشما. ځوانۍ کې راشه مرګا یاد خو به د خلکو یمه، در نه بوډا نشم کپړ نشما مړ نشما. او په لار تله په شای وکتل منظر چغه کا زار دې د سترګو نه خو مړ نشما مړ نشما. ډېره مننه جی، ډېره مهرباني جی، ډېر ښه ډېر ښکلی د استاد جی شاعرۍ خو ډېره مزه کړې ده، غواړم چې نور شعرونه تینه هم ریکارډ کړم. استاد جی وړاندې به را سره څه شریک کول غواړئ؟ سیره جی یو کلام به بل تاسو سره شریک کړم. وایي: د کوره خو یې ویسته یم بیدیا ته مې وباسي، د کوره خو یې ویسته یم بیدیا ته مې وباسي، او په شونډو د لاس پورې که ګناه ته مې وباسي. خبره که هیڅ نه وي خدا یو مزه پکې ده، خبره که هیڅ نوی خدا یو مزه پکې ده، خبره چې کوي د کوټې شاته مې وباسي. زنځیر رانه تاو کو د مقتل په لور روان شو، زنځیر رانه تاو کو د مقتل په لور روان شو، ساده ما بزان ته وی ګډا ته مې وباسي. او زما د کاروان مشر د یزید د لاس سړی دی، زما د کاروان مشر د یزید د لاس سړی دی، په کومه لار چې زینو کربلا ته مې وباسي. بابا د دې وطن د باچا سوچ تل څه خیال دی، بابا د دې وطن د باچا سوچ تر څه خیال دی، مجبورې کوم را پاسې د مغلا ته مې وباسي. او بجلی را کړه نشته په کوټه کې او ماخام شو، بجلی را کړه نشته په کوټه کې او ماخام شو، دورونو مې کټ واخستو رڼا ته مې وباسي. او زما د بابا کور دی
خدا خان را پورې پور دی، زما د بابا کور د خدا خان را پورې پور دی. غرمه راته مور وی چې سبا ته مې وباسي، او تسبیح او شین پټکی دی پکې نوی کنه خیر دی. تسبیح او شین پټکی دی پکې نوی کنه خیر دی. دا داسې غوندې شی دی چې ریا ته مې وباسي، او ابۍ مې پخوانی د جوړې وایي چې کافر شو، راکاګې مې د خپل کلي مولا ته مې وباسي، او منظره د دې پورې غر د سر نه یې گزار کم، صادق ما ماوی گنی هوا ته مې وباسي. ډېره مننه جی، ډېره مهرباني. ہاں ډېر ښه، ډېر ښکلی استاد جی. مینوال هو ستاسو ډېر زیات فرمایشونه کوي، نو وړاندې راځه نور شعرونه هم شریک کړي چې دا مازیګری مو څه ډېر ښکلی شي. سره جی وایي چې بندگی د بل د ذات کیږي توبې وباسا، چې بندگی د بل د ذات کیږي توبې وباسا، او صفت ښکاره د سومنات کیږي توبې وباسا، چې په یتیمې چرته یو خیرات هم نه دی کړی په هغه خان پسې خیرات کیږي توبې وباسا. سر به په دار کې پرېدی هله به سردار جوړیږي، ګټه اوس داسې په بیلات کیږي توبې وباسا. اسلام آباد ته د مکی عمره رتبه ورکوي، جهاد چې کیږي نو په سواد کیږي توبې وباسا. مرغۍ چې پر وهي مونږ پاسو گیر چاپیره ګورو، په داسې حال کې ملاقات کیږي توبې وباسا، چې مړېدل به یې کوڅه کې د دنیا ملنګان په هغه خلکو نن زکات کیږي توبې وباسا. د ملا نوی نوی شوق ته مونږ بوټه سوي، یوه ګنټه کې یو رکات کیږي توبې وباسا. کور جماعت ته مخامخ ته په دیوال چې ودري لکه چې ډزې به جماعت کیږي توبې وباسا. د ملا نوی نوی شوق ته دار ادبیا وای جی. د ملا نوی نوی شوق ته مونږ بوټه سوي، یوه ګنټه کې یو رکات کیږي توبې وباسا. کور جماعت ته مخامخ ته په دیوال چې ودري لکه چې ډزې به جماعت کیږي توبې وباسا. او هغې نه اور ورېدو ما تر نه سرور اخیستو، د ډمبرانو کور کې شاد کیږي توبې وباسا. چا چې مرغو ته هم منظره څوکیدار ساتلو، غنم د هغه خلکو زیات کیږي توبې وباسا. ډېره مننه جی. یو کلام به تاسو سره شریک کړم، اخیری کلام. آو سندرې ډېرې وي خو شور نه و مستی نه وه. آو سندرې ډېرې وي خو شور نه و مستی نه وه. سا وه تله راتله خو په هېڅ چا کې زندگی نه وه. مونږ خو پښتانه یو، مونږ د غم او ښادۍ خلک یو، څوکړو وطن کې مړی ډېر کې دلخادي نه وه. بم به چرته خلاص شو مونږ به اوسپنې راټولې کړي، امن نه دزار خو خار کې نوره مزدوري نه وه. تاسو د شرابو عیاشۍ ته ازادي وایئ، ټیک ته نو بیا مونږ ته ولې داسې ازادي نه وه. مونږ که څه کول نو مونږ د پلار نیکه په سر کړي، مونږ کې به د خان په شانې وچه بدماشي نه وه. قبر سره خوا کې تیرېدم یو مړی داسې ویل، دلته هم تیاره د پاکستان کې هم بیجدي نه وه. ورځ کې د سلورو میزایلو تجربه کیږي، بیا هم ایټمي وطن کې بالکل ترقی نه وه. زار دې د عظمت نه خو زه خپله په آسمان کې یم، ستا خدای به څه کړم چې په ما کې بندگی نه وه. او نن دې جوړې بیا لیدلی نه وه، د دیوال په سر شیخ مازیګر د تلاوت کې موسیقي نه وه. او داسې څنګه راغلی، نه د لاس نه د بنګړي ماتی ښکاري چې اوس هغسې منظر کې د ځواني نه وه. ډېره مننه جی، ډېره مهرباني جی. استاد جی د پروګرام په اخر کې زموږ د مینهوالو ته سمیسج څه پیغام ورکول غواړي؟ میسج یا پیغام خو پکار دی، ضروري ده. د پروګرام یو حصه ده، خو هغه په هغه صورت کې چې عمل پې وشي، او برای مهربانی چې دا قوم دا ولس دا واوري چې پښتو د ډېرو درنو د ډېرو اوچتو د ډېرو عظیمو خلکو ژبه ده. د دې تاریخ که تاسو وګورئ، یقین وکړئ چې په دې دنیا کې داسې قام، یعنی هغه به ډېر کم وي چې هغو ته به پته وي چې زما نسل زما ذات مونږ د کوم ځای نه راغلي خلک یو. دا واحد دی مونږ پښتانه یو چې زمونږ مور زمونږ پلار زمونږ انغره زمونږ کور زمونږ کاله زمونږ ګوجره دا شته، دا معلومه ده. دا ډېر د غیرت ډېر د پښتو قام دی. زه به یو دا پیغام ورکوم چې تاسو مهرباني وکړئ، تاسو ته الله پاک د قلم طاقت درکړی دی، تاسو لیکوالان یې، پښتو پورې مذاق مه کوئ. دا پښتو پورې چې کوم مذاق شروع دی، دا په پښتو کې چې کوم لیک کیږي، دا سپک دی، دا دې سره نه جوړیږي. مونږ خپل تاریخ وکتو، او مونږ په خپل تاریخ سوچ وکړو، نو مونږ ډېر د درنو خلکو بچیو، ډېر د تاریخي خلکو، ډېر د باکردار خلکو بچیو. زه به دا یو ریکویسټ کوم، یو عرض به کوم چې مهرباني وکړئ، تاسو خپل قلم په ډېر درون ځای کې استعمال کړئ. بس کوي دا شونډې، دا لاړه، دا رالا، دا مسکال، او دا موبایل، او دا کالج، دا زما د پښتنو شیوه نه ده. مهرباني وکړئ درون لیک وکړئ،
چې ژوندې پاتې شي، چې افاقي پاتې شي. ډېره مننه کوم جعفر شاه درویش صاحب ستاسو هم او د زمونږ د دی وخت کې د مجبورې علاقه بلا کیمرامینر هم دی بریال وفا صاحب، د هغه هم ډېره مننه کوم. او ستاسو یو جهان مننه چې په دې ګرمۍ کې په دې سخت حالاتو کې تاسو رالی او موږ سره مو پروګرام وکړو. زه دا مینهوار ته دا یو ریکوست دا کوم چې دا تاسو خوښ کوي، دا تاسو شیر کوي دا پروګرام، چې دا ورسی د دې وطن ګوټ ګوټ ته او چې هر پښتون ته ورسی. ډېره مننه جی. خا مینهوالو، یقینا چې ستاسو به زموږ د نن پروګرام خوښ شوی وي. دې سره زه د خپل استاد امام علی شاه منظر صاحب او کیمرامین بریال وفا صاحب چې شاه سوار باچا سه مصروفیاتو کې گیر دی، نو نن هغه ډیپټي وفا صاحب وکا. دې سره زه ستاسو نه اجازه غواړم. ها دو